وایي زما مور ډېر دردېدلې ده هغه ماته ویل مزه په الیکشن دې تندر راولېږي وایي موږ خو یې غرب کړو ملمورې قوم راسه ولاړ دی قوم راسه ولاړ دی قوم به اوس به ودرېږو ښه وایي زما مور ماته ویل چې زویه مزه مونږ خو یې غر کړو خو وایي زه بیا هم راووتم او د دې د وجې چې قوم راسره ولاړ دی که تاسو وګورئ لکه ریحان زیب څونه ښایسته ځوان و هغه لاړو په دې الیکشن په دې قیسو میسو کې نو د مبارک زیب ویل چې آیا ماته مور ویل چې آیا زویه د دې قیسو نه نور قلار شو دې له مزه ځکه مونږ الریډي وایي غرق شوي یو نو که خدای نخواسته په تا باندې څه چل وشي نو بیا به مونږ څه کوو که تاسو وګورئ لکه دونه غټه قرباني چې کم دی هغه ریحان زیب ورکړه د هغې کم خاندان چې دی هغه ورکړه او بیا هم د پاکستان تحریک انصاف کم ګوند چې دی هغه راپاسېدو او کم سیټ چې دی هغې له هم ورنه کړو لکه که تاسو وګورئ په کار هم دا د خلک هم د هغه سره ولاړ دي که نور څه قربانیانو خو لکه د دې نه بله غټه قرباني نشته نو کم د بریسټر ګوهر له دې نه علاوه عمران خان له هغو له پکار و چې دا سیټ خو مبارک زیب له ورکړی وی لکه که مونږ وګورو الریډي مبارک زیب دا دواړه سیټه تې ګټي هغه ښه په نره هغه چې کمې جلسې کوي او خلک چې کم دی ټول ورسره هغه ولاړ دی خلک چې کم دی ډېر زیات پې خفه دي نو دا چې کم دی ښکاره ښکاري مونږ ته چې دا مبارک زیب دا سیټ ګټي او تحریک انصاف والا ته هم دا ښکاري خو بیا یې هم ولا سیټ ورنه کو خو بل طرف ته که مونږ وګورو مبارک زیب وایي که ما دا سیټ وم ګټو نو زه به بیا هم پاکستان تحریک انصاف ته ځم یعنې فایده یې یوه ده که ګلظفر یې وګټي یا دا وګټي نو بیا به هم دغه سیټ ته ځي بس دا دغه خپل سوچ او خپله نظریه ده او هغه په دې باندې زموږ نه ښه پوهېږي نو دغه کومه ویډیو چې وه دغه معلومات راغلي و هغه هم تاسو سره شریک کړه انشاءالله بله ویډیو کې ملاویږو الله حافظ